یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا دا مین کور دسترگو تور دزلتا کور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا دا مین کور دسترگو تور دزلتا کور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا دا مین کور دسترگو تور دزلتا کور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی اسلام علیکم زیم ستاسورور عظمت خان او زما ته دا خواګه خواګه د تر زامن د ترور زامن او خپل مرګي را سره دي نن نوان خپل ګلونه وینم خپل زمون چې کوم ماشومان دي هغه د باندې وینم او هغه له بده اختر را روان دي راغي شاپینګ به ولکو کپڑے به ولکو او ته بیکری میکری به ولا واخلو نو هغه دا خو خوشحالي داسې ده لکه زمونږ خوشحالي او بیت خانه جی ترور زا څنګه یاره دا دغه خو مخکې نم دی خلکو به کته می دا کم د ګلونه ماشومان چې دی دا کم اسکولونه کې چې سبق مو ورسره سره دا موږ مزید زمونږ دا کوشش دی چې دا خو موږ پیم نیتم سپورټ ورکو لکه په دې اختر کې مو ته موږ ریلیف ورکو دغه ورکو زمونږ پوره پوره کوشش دی دغه شانې نن دا غي په متعلق وس راوته ستو د ماشومان لپاره کپڑے مپړې سیستم مو کو او مټای مټای به مولا روال نور څه پروت څه دا شینه لګ ان شاء الله دا ډالر څه سټ اپ ولو دی موږ د سکولونو کې داخل کړي تقریبا بیسیک کیس کسان دي دا غو سونه ایجوکیشن دی هغه فری دی او زمنګ ډیر پوک زمنګ په ایجوکیشن د موږ چې بس صرف پښتنو ته څه ضرورت دی صرف ایجوکیشن بس ایجوکیشن چې ایجوکیټډ شو بس ان شاء الله څه کا بس سیټ شي زمنګ موږ د خپل موږ چې سونه یو موږ د خپل سیټ چې زمنګ نسونه کیږي هغه موږ من کو لګي خو چې څوک دا ویډیو ګوري تاسو د خپلې سې کار کوي کنه کوي د بختنو لپاره او د ملک لپاره سوچ په وکي راځه نشتا چې لاس دې ونه سرات تر دې کړه د ژوند پر لارا چې لاس دې ونه سرات تر دې کړه د ژوند پر لارا چه حوصله در کړه یو داس مشر ورور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا یتیم پلار دی زما کې صرف دا یو ماشومه ده فیمل کې واړو چې نورې مو زمونږ سره دغه شي مولا هغه شان ته کې سری بزنس ته ان شاء الله په فیوچر کې چې کېږي نو کې ماشومان هم چې کوم ځای غولم پرې کې راغور ورکړي او کوشش زمون دا چې صرف تعلیم ضروری ده تعلیم رڼا موږ د خپلې سي چې کوم شمع ده هغه بل کړی ده باقي نور د الله کارونه دی هغه موږ نشو مت راکی دا څنګه کار کای چې دا کوڅو کې خیراتونه غواړي هغه دې تا نه لګلو یا هغه کور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او یو بیمار دې دوا کوي چې الله ولې صحت ورکړي او دا په لیست دې دا وګورو نه سي بیا صحیح ده کور دې نشتا دا مینې کور دې سترګو تور دزلتا کور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کور دې نشتا ستا د ځوانې چراغ لورا یا داسې تتکارېږي ستا د ځوانې چراغ لورا یا داسې تتکارېږي لکه ډیوات بدای سر کنار اور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کور
پلار دې شهید شوی او کومه دې نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومه دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومه دې نشتا نن راته وخاندا خاندا دغوت شوند د مسکارنګ بنګ انزور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا مینې کور د سترګو تور د زړه ټکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا چې لاس دې ونه سرات دې کړه د ژوند پر اچھا جی بس دا دیو د اختر شاپینګ وو موږ لا بخپل ځان ته نه دی غیز دی خدا دا زما ما شومان دي ټول چې دي او د دیو دا کار اولو ځکه چې دیو په موږ باندې حق دی او هر انسان له وکړ دی چیرې موږ زمنګ د وسنه سونم کیږي هغه وکړو ځکه چې دا د معاشري هغه دغه خلق دی چې دیو سره چې مددونه کو دیو به ډیر شاده پاتې کی او اصل کې زمنګ مقصد تعلیم دی چې هر سونم پښتنو کې صرف تعلیم کمې دی باقی ماشاءالله خبر برابر دی چې تعلیم وشي تعلیم راشي ان شاء الله به موږ هیڅ کوم د مخ کې تګ نه څوک نشي منې کولې موږ د خپل ایسې چې کومه شمه ده هغه موږ په بلکلې ده اوس تاسو ریکوست کوئ چې تاسو څوک هم دا ویډیو ګورئ نو تاسو د خپل کومې ایسې چې کومه شمه ده څونه تاسو نه کیږي موږ چې موږ سره مدد وکړي موږ تاسو چل گاوان کې خامخا څوک غریب بیا هغه گاوان سره هغه غریب سړي سره تاسو ورشي هغه سکول ته بوځي خپل ماشوم به سکول ته تللی یو ماشوم سره هیڅ نه کیږي خپل گاوان نه راوالي هغه سره بوځي سکول ته دې مطلب بدای شي تاسو لکه زمنګ سره مدد وکړو نو ډیر مننه ان شاء الله د بلی ویډیو پر موږ راکې اجازه د الله په امان یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی